ستړي مشه وخت په خیر ګان قدر کو شه خالد درته هر کړي او په خیر راړي وای او نننی ریپورت کې به خبره درته کو پاکستان کرکټ ټیم کپتان بابر اعظم ته یو غټ وارننګ جاری کړی شو دی او چیرې ته به خپل ملمانی نه کې چې موږ درته کم وایو هغه لوبغاړي به لوبې په دې ټولو باندې به خبره ترې نن کوو نو ویډیو راسره پوره وګورئ خالی سنگ تاسو ته ما وویل کنه چې پاکستان کرکټ ټیم کپتان بابر اعظم ته یو غټ وارننګ جاری شوی دی او د پاکستان کرکټ ټیم چې کوم مشران دي کرکټ بورډ نو هغو دا واضحه کړې ده کنه چېرا بابر اعظم ستا په هغه شان ته منمانی نه چلیږي څنګه چې به مخکې وه چې تا به څوک به دې غوښتل هغه به دې لوباوه چې څوک به دې نه غوښتل هغه به دې نه لوباوه لکه ظاهره ده کنه ګورې تاسو څنګه چې عماد وسیم دی څنګه چې محمد عامر دی چېرې دې دواړو ته به ټوټل میچونه به په دې باندې تاسو لوبوئ دېره به تاسو مکمل ټایم به ورته دې ته ورکوئ یو په بابر اعظم باندې یوه پابندي عام شوله کنه یو خو طرف ته خو دا خبره ده چې یاره دې دواړو ته ټایم ورکول دا لازمی هم دي دا ټیک هم دي کنه اوس مثال په طور باندې که دا فیصله سپوز د نیوزیلینډ خلاف سیریز کی نو بیا خو دا ټیک ده ځکه چې نیوزیلینډ چې کوم سیریز دی پاکي هغو لپاره ټایم ورکول ضروری دي هغې په ټوټل میچونو کې لوبول ضروری دي ځکه چې هغو ته یو دوه میچونه ولوبه یو پرفارمنس ښه نه وي او هغه بیا لرې کیږي نو دا خو ناجیزه ده بهرحال هغو ته په دې سیریز کې ټایم ورکول دا لازمي ده دې چې پورې خو دا خبره ټیک ده خو مثال په طور باندې که چېرته دغه پابندي یا دغه خبره همیشه لپاره شي لکه مثال په طور دوره آیرلینډ دوره انګلینډ یا ټی ټوینټي ورلډ کپ دی په دې ټولو کې دغه خبره شي نو بیا دا سراسر ناانصافي ده او دغه فیصله بیا غلطه ده ځکه که دا اورال شي که نه څنګه تاسو ته مې ویل سل نیوزیلینډ دورې لپاره خو ټیک ده اوس مثال په طور اوورال شي او بیا د دې دواړو هغه پرفارمنس چې کوم وي هغه شان ته نه وي لکه څنګه چې عماد وسیم دی او که هغه عامر دی د دې نه څنګه اکسپیکټیشن کیږي او بیا د دې هغه شان ته پرفارمنس نه وي نو بیا به څه کیږي بیا به لازمی خبره ده بیا به مسله به بیا جوړیږي ځکه چې په پاکستان کرکټ کې غټ غټ نومونه شتله نومونه شته سوپر سټار شته چې هغه ښه ښه پلیئر دي ښه بالران دي څنګه په پاکستان سوپر لیګ کې هغه ښه پرفارمنس کړي دي دغه شان نیشنل ټی ټوینټي کې نو که پرفارمنس یې ښه نه وي او بیا هم د دې فیصلې چېرې دا به تاسو خامخا لوبوئ لکه چې اوس کمپیټیشن هم شو کنه کمپیټیشن دا شو چې یو طرف ته محمد عامر رالی دغه شان ته عماد وسیم رالی بهترین بالران راله نو شهنشاه اپریدی ته مسله به جوړیږي لازمی نو دغه فیصله که دغه شان ته وي نو بیا لږه شان ته لږه نه بلکې ډېره ناجیزه ده بیا لکه چې نور خلکو ته بیا هم مقاول کول پکار دي بهرحال الله دې وکړي چې یو ښه کمبینیشن د دې جوړ شي او محمد عامر وچلیږي را شان عماد وسیم وچلیږي نو بیا خو بهترینه ده نو په دې باره کې ستاسو څه رایه ده څه کول پکار دي څه کول نه دي پکار تاسو راته خپله رایه هم ضرور په کمنټس کې ولیږئ ډېره مننه چې ویډیو لپاره وخت ویستو هم کتله ښه شپه ښه ورځ الله پامان